बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नन बिया ज़मूंग सरा हम आपका जोड़ एक्सरसाइज रिव्यू एक्सरसाइज 7 खो पाई के अबल ज़मूंग तेर लेक्चर की ऑब्जेक्टिव्स क्वेश्चंस के ऑब्जेक्टिव टाइप और नन ज़मूंग सरा डिटेल क्वेश्चन दी आगा दे क्वेश्चन 3 की फाइंड द अननोन ईच एंड ईच ऑफ द फॉलोइंग क्वेश्चंस په هر یو کې چې کوم معلوم نه دی نو هغه پکې معلوم کوي په هر یو کوېسچن کې په هغې کې بیا کوېسچن 1 وایي چې وټ نمبر از 50% اف 150 وایي چې 50% د 150 دا څه شی دی ټیک شو په دې کې کوم عدد دی هغه عدد معلوم کوي ټیک شو نو ګورئ ورته په سلوشن کې به موږ ولیکو چې 50 اوور 100 50% موږ داسې لیکلی شو که نه یا داسې اول به داسې ولیکو چې خیر دی 50% اف 150 نو ګورئ دا موږ داسې لیکلی شو چې 50 اوور 100 ملټیپلایډ بای 150 دې ته وګورئ دا یو زیرو د دې زیرو څخه کټ شو دا زیرو د دې زیرو څخه کټ شو دې په دې کې ضرب نو 15 5 75 نو 50% د 150 کم عدد دی 75 دا شان دې ته وګورئ بس کوېسچن نمبر 2 وایي چې 8 از 5% اف وټ نمبر 8 چې دا 5% د 5% دا د کم عدد دی نو دې ته وګورئ دا د دې ریورس پروسیس دی دا د دې عدد څه دی الټه دی دا ورته لږ دغه راخلي فوکس دی ښه دې ته اوس وګورئ دې کوېسچن ته اوس وګورئ لکه څنګه چې دا کوېسچن دی دا کوېسچن د دې الټه دی دا دی 8 از 5% اف وټ نمبر دا دی 50% اف 150 نو دې ته وګورئ دا به موږ داسې کوو 100 اوور 5 ملټیپلایډ بای 8 الټه دی د دغې ټیک ده نو ګورئ 5 एकन 5 20 पंजू 100 نو وګورئ ورته اوس 8 په 20 کې ضرب ورکړو 8 صفر صفر 2 8 16 نو کوم عدد دی هغه دی 160 خو اوس کوېسچن نمبر 3 وایي چې 12 از 35% اف وټ نمبر نو دا هم د 2 نمبر په شان کوېسچن دی ګورئ ورته دا به څه شي دا به شي 100 اوور 35 ملټیپلایډ بای 12 نو دې ته وګورئ دا به یو بل سره کټ کړو په څه کې 5 سته 35 او 20 पंजू 100 نور نه کېږي نو دې به په دې کې ضرب ورکړو 12 صفر صفر او 12 دوونه 24 240 ته راغی بټه 7 اوس په 240 راواخلو او په 7 باندې به ډیوایډ کړو 7 نه 21 ست پاړی به وایي چې 24 نه سیوا نه شي نو 7 نه 21 د 4 نه چې 1 3 2 نه 2 0 0 بوله راکوشي 30 ته جوړ شو 7 پاړی وایي چې د 30 نه سیوا نه شي 7 4 28 د 30 نه چې 28 ماینس کړو سره راځي 2 پوینټ دلتم 0 لګوئ ښکته راکوس کوي نو ستې په څه کې کېږي په 2 کې 7 دوني 14 د 20 نه چې 14 ماینس کړو سره راځي 6 بیا 0.5 में लगे 0 वाला ښکته راکوس کوي 7 56 د 16 نه 56 نو 4 نو زموږ سره څه آنسر راغی زموږ سره راغی 34.28 دا څه راغی دا تی آنسر راغی ښه دغه شانتي کوېسچن نمبر 4 کوېسچن 4 وایي چې 98 از وټ پرسنټ اف 200 بس دا د دې نه هم لږ مختلف دی دا کوېسچن چې دی دا لږ د دغې د نورو کوېسچن نه اوس لږ مختلف دی 98 از وټ پرسنټ اف 200 نو موږ به څه وکړو 98 اوور 200 او ملټیپلایډ بای پرسنټ ته اړول غواړي نو یا 100% کې ضرب ورکوي او یا په 100 اوور 100 کې ضرب ورکوي ستاسو په خبره یا په 100% کې په دې کې او یا په 100 اوور 100 کې دواړه یو شی دی ښه نو دې ته وګورئ دې څه به څه وکړو دا 2 زیروګان به دې 2 زیروګان سره څه شي ختم شي 2 एकन 2 دا 98 اوس په 2 ډیوایډ کړو 2 پاتې شوی دلته که نه
نو په 2 به 98 سکو ډیوایډ به کو ګورئ 2 پاړه وای 9 نه سیوا نشي نو 2 4 8 1 تی چرته لاړ 8 لا نو څه جوړ شو 18 2 پاړه وای چې 18 نه سیوا نشي 9 دونی 18 نو دې نه راغی 49 اور 100 تی راغی دا 100 به لاندې ولیکو ټیک شو یا دا موږ داسې لیکلی شو چې 49% دا یې انسر راغی. اوس کوېسچن 5 چې دی هغه دی چې 8 whole 5 or 9 is what percent of 11 نو دې ته وګورئ د دې هم اوس هغسې کوېسچن 4 په شانتې کوېسچن دی د دې هم پرسنټیج معلومولي نو ګورئ دا موږ داسې لیکو چې 8 whole 5 over 9 multiplied by 1 over 11 او multiplied by 100 over 100 څه وکړو او به دا سمپلیفای وکړو کامن فریکشن ته واړوئ 9 او 5 77 بٹا 9 multiplied by 11 او multiplied by 100 over 100 خو دې ته وګورئ دا د بل سره کټ کوو ګورئ 11 کن 11 11 77 ښه دلته 9 پاتې شو لاندې دا خو به نه چیړو دا یو ټیک شو داسې وکړو چې دا 100 راواخلئ او په 9 باندې ډیوایډ کړئ 100 راواخلئ او په 9 یې ډیوایډ کړئ 9 کن 9 1 تی راغی دا 0 ولا راکوس کوي بیا 1 کن 9 کن 9 بیا تی 1 راغی څه وکړو دلته هم ډیسیمل ولګو دلته هم ډیسیمل مطلب پوینټ په ولګو دلته 0 ولګو یو ښکته راکوس کوي بیا تی 10 جوړ شو بیا 9 1 9 یا 9 کن 9 بیا دې سره راغی 1 راغی بیا 0 ولګو یو ښکته راکوس کوي 9 کن 9 بیا تی 1 راغی مطلب دا ریپیټ ډیسیمل دی نور یې نه کوو نو د دې نه راغی 7 multiplied by 11.11 over 100 ٹھیک شو یا دې له اوس په دې کې ضرب ورکئ نو ګورئ 11.11 له په 7 کې ضرب ورکئ 7 او 7 څو درجې پس اشاریه ده 1 2 دلته اشاریه ولګوئ نو دې نه جوړ شو 77.77 over 100 ته جوړ شو یا دا موږ داسې لیکلی شو چې 77.77% د دې دا زموږ څه انسر راغی ښه اوس کوېسچن نمبر 4 وایي چې 25 out of 150 students failed mathematics in the annual examination. What percent of the whole class failed? وایي چې 25 سټوډنټان چې دي په 150 کې دا څه دي دا فیل شوي میتھمیټکس ټیسټ چې دی هغه فیل کړی دی نو وایي چې what percent of whole class failed د ټول کلاس څومره پرسنټیج چې دی نو هغوی میتھس چې دی هغه فیل کړی دی نو راځو دلته کې ټوټل سټوډنټان څومره دي 150 دي فیل سټوډنټان څومره دي نو هغه 25 دي ښه پاس څومره دي د پاس زموږ اړو څه کار نشته نو پاس زموږ نه پاس نه غواړي ښه پرسنټیج اف فیل سټوډنټس کومه ماشومانو چې میتھس فیل کړی دی نو هغه د هغې پرسنټیج غواړي نو څه به وکړو ګورئ په سلوشن کې موږ ولیکو چې 25 over 150 multiplied by 100% یا 100 over 100 ستاسو خوښه ده چې څه کوئ که 100% لیکئ که 100 over 100 لیکئ ښه دې ته وګورئ دا 0 د دې 0 سره کټ کوئ ښه 5 تینی 15 او 5 دونی 10 بس 25 له په 2 کې ضرب وکړئ نو 25 دونی 50 او بټه 3 ضربي 100 د دې ځای کې هم دا 3 ختمول غواړي نو 50 به راواخلو او په 3 به ډیوایډ کړو 3 پاړه وایي چې 5 نه سیوا نه شي نو 3 کن 3 د 5 نه چې 3 2 دا 0 له راکوس کوي 20 جوړ شو 3 پاړه وایي 20 نه سیوا نه شي 3 چګي 18 د 20 نه چې 18 ماینس کړو څه راغی 2 راغی پوینټ دلته هم 0 ولګوئ ښکته راکوس کوي بیا دې څه جوړ شو 20 جوړ شو نو 3 پاړه بیا وایي چې دغه نه سیوا نه شي 3 چګي 18 بیا دې 2 راغی بیا 0 ولګوئ ښکته ولا راکوس کوي بیا 3 چګي 18 بیا دې 2 راغی ریمایندر مطلب دا بیا ریپیټډ ډیسیمل دی ټیک شو نو دې نه زموږ سره راغی 16.66 over 100 یا دا موږ داسې لیکلی شو چې 16.66% دا زموږ څه دی انسر راغی ښه دا اخرنی کوېسچن چې دی وایي
a car costing 2,40,000 rupees and reduced and price up by 10%. Find the new price. یو موټر دی چې د هغې 2,40,000 روپۍ څه دی قیمت دی دی بیا ریډیوس کړی څومره 10% کم کړی ورته دا قیمت و بیا وایي چې نوی قیمت چې دی نو هغې څه دی نو تاسو به څه وکئ 10/100 10% اف 2,40,000 ټیک شو نو 10/100 ملټیپلایډ بای 2,40,000 2,40,000 نو دا به دغه کوي دا به د یو بل سره ډیوایډ ملټیپلای کوي او چې څه ترې راغی بس تاسو ریډیوس پرایس وي اسان کوېسچن دی د دغه د ډسکاونټ ټیک شو نو ډسکاونټ کوېسچن دی نو اسان دی مخکې مونږ کړی دي که بیا ګران و تاسو مونږ ته ویلی شئ بیا مونږ وباسو خیر دی نیکسټ لیکچر پورې اجازت غواړو الله په امان